د بهرنیو چارو سیاسي موين د افغانستان صوبات د سیمله صوبات سره تړلې بولی شیر محمد عباسانګزي د غرزندوي نړيوالې ورځین مانزغونډي کې د خبرو پر مهال لاسي ميو ګونډي هیوا دونو غختل چیخ په صوبات د افغانستان په بیسوباتي کې نه لټوي په داسې حال کې چې پاکستان سرپرست لمړي وزیر انور الحق کاکړ د پاکستان وسنني بیسوباتي پر افغانان ورچولې افغانستان ځکه چې هغه مخکاره د کوم هیواد نوم ناخلی زیاتوی چیزینه هیوادونه د خپل داخلي سونه پخپل حل او پر افغانستان پوری د تړاون ورکوي زما غواهش زما تمنا او توقع هم د دنیاوالو نه غربي ملکونو نه بل خصوص زما د منطقي او لګاونډي ملکونو نه دا چې د افغانستان په ثبات د افغانستان په آرامي کې د افغانستان په اقتصاد کې مسبق قدمونه کی دي او دا بده ټولو په خیر باندې افغانستان که آرام او زمون گاوند به حراموي که افغانستان کې خدای نه خواسته ور بل او مشکلاتو زمون گاوندان به هم تر نه آرام نوي نو موږ وی افغانان څلوي خاله د جګړې قرباني شي او نغ وړي خبري بیا د جنگ جګړو مرکز شي ستانګز یو زل بیا ډاټ تازه کړی شي د افغانستان خوره به هیڅ گاونډي پرځت و نه کارول شي هر ملک ځان ته مشکلات لري ځان ته داخلي ستونزې لري چې البته هغه خپل ملک پورې ارتباط ندي سي او باید په داخلي د ملکي حل سي 70 کال بلای ما جنگ تحمل شو اې چې شوروي آمد 10 سالک تیر کړ بعد ازو امریکا او قوتای ناتو د افغانستان آمد 20 سال د افغانستان سپری کړ هر کشور کې دربیني کشورشان مشکلات است مشکلات امنیتی او اقتصادي است او نو باید کوشش وکړي ته مشکلات خودش اق خودشان حل وکړند ستنګزي د غراس په پاکستان کې لا افغان کډوال سره ناوړه چلن ته <تصفح> اشاره وايي چې د پاکستان ويران په شمول دي افغان کډوالو قربہی وادونه د نړيوالو منشونو مرمنو په چوکاټ کې د یادو کډوالو حقونه خوندې کړي خو په دې وروستۍ کې که حالت زمون په مهاجر وباند زمون په گاونډي ملکونو کې راځي دا هم د زګملو ندي مونږ په د خپل دوست ملکونو باندې غاکو او دا په صغر د ورته وایو چې زمون مهاجر سره چې په گاونډي ملکونو کې دي او د نړۍ په نورو ملکونو کې دي په غبین المللي می یارونو چې د مهاجرت لپاره دي هغه سره رفتار سره وکړي مهاجرین به ځایونه زورې هغه مهاجرین چې د دا قانوني داسوګنه اسناد لري بندې خانو به عزتینه لاس واخی دا بهرنیو چارو سیاسي موین د غسرګندونی داسي محل کوي چې د پاکستان لرن محل لمړی وزیر انور الحق کاکړتي رورس په یو مرکه کې ویلي و وی چې تر هغری ډلی په افغانستان کې دی او الله غزا په پا پا پاکستان کې عملیات پلانوي هغه چې شیر محمد عباس څنګه زیات دا ډول دا تورونه لواقعیت لري بولي